د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دیله چې خو خپل ری در نوریدونکو د کندوز جګړه پوره یو ونه وشو چې په کندوز کې جګړه روانه ده. بی پولی ډاکټران په کندوز کې پر یو روختون د امریکایي ځواکونو د بمباری په خبرګون کې لدغه ولایت څخه ووتل. د بی پولی ډاکټرانو نړیوال سازمان د بهرنیو ځواکونو دا ادعا رد کړي چې ل روختون څخه وسلوالو د سنگر په توګه کار اخیسته. د بشري حقوقو نړیوال سازمان وایي خی دغه پیخه د یو بشري جنایت په توګه نړیواله محکمې ته وړاندې شي. بلخوا بیا ولسی جرګه کې د کندوز استازي او د بشري حقوقو خپلواک کمیسون دغه پیخه بشري جنایت بولی او وایي دغه بریده ته هر راست توجیه لټول جرم دی. هخوا بیا په مشرانو جرګه کې د کورنیو چارو وزیر ویل چې پاکستان روان کال په خپله خاوره کې سلګونه روزل شوي ترهګر افغانستان ته رالیږلي دي چې دا مسله به هم وڅېړو چې پر کندوز یې تاثیر څومره ده. بلخوا بیا د بی پولي ډاکترانو د عملیاتي برخې مشر وایي چې له څلورو کلونو راهیسې دغه روغتون په کندوز کې فعالیت کوه. دا یو لوی روغتون دی، ساحه یې دومره ده د فوټبال تر میدانه پورې هم وایي لویه ده، او د جګړې دواړو ښکېلو غاړو ته یې په څو وارې دغه موقعیت د روغتون موقعیت په دقت سره په جی پی ایس سره ښودلی دی او هیڅ ډول د تیروتنې خبره دلته نه تکرارېږي. نن په بحث کې پر دغو مسایلو بحث لرم چې په کندوز کې حالات څه ډول دي، وروستي حالات څه دي، او دغه ډول پیښې یا د قربانیو د ملکي تلفاتو مرګ ژوبله څومره اساسه مسله ده. په لباس کې له ما سره میلمانه دي په ولسي جرګه کې د کندوز د خلکو استازی ښاغلی اعلی نظر ترکمن، د هرات پخوانی والی ښاغلی سید فضل الله وحیدی، او همداراز حقوقي او سیاسي شنونکی ښاغلی عبدالشکور دادراس. په دې لږ تاسو مې هم تر پایه ملتیا وکړې. ستړي مشي خراغلاس ترکمن صاحب، نخست از شما حالات در کندوز تا هم اکنون چگونه هست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با اجازه والی صاحب، استاد محترم، سلام احترامات بر شما و کارمندایتان. قبل از همه تسلیت میگم بر همه کندوزیان عزیز که یک هفته پیش که روز دوشنبه کندوز سقوط کرد، از یک سال به این طرف گمان زنی میشد که همیشه کندوز سقوط کنه، به خاطر دی که اولسوالی اطراف کندوز که عبارت از چهاردرک نزدیکترین اولسوالی است، از چندین سال به این طرف اکثر منطقه اولسوالی چهاردره در دست طالبا بود و طالبا در از یک سال به این طرف اوجه مرکز تعلیمی که در نورستان بود او را انتقال داده بودن تقریبا، و بعد از او سقوط اولسوالی دشترچی که کاملا سقوط کرد، اولسوالی چهاردره کاملا سقوط کرد، منطقه گورتیپه که مرکز تعلق به مرکز دارد در یه آخر میخواستن او را اولسوالی ایجا شود اوجه از طرف دولت، او کاملا سقوط کرد. و شهر کندوز در محاصره بود، حداقل از 3 ماه به طرف بسیار نزدیک بودن. همیشه اوجا طالبا آزادانه از دشترچی به گورتیپه، از گورتیپه به چهاردره، از چهاردره هم نصف قلعه‌زاله گرفته بود که متصل به اولسوالی کلدار و اولسوالی خلم بلخ متصل است. ایجا یا آزادانه رفت آمد میکرد و بلا در این اثنا بسیار مهمات و سلاح و وسایط اردوی ملی، نظم عامه، پلیس اربکی و پلیس محلی را به دست آورده بود. یا ایجا تجمعات زیادی داشتن، همیشه راپورا که ما از مردم میگرفتیم یا از ارگانه امنیتی میگرفتیم که یا هر انواعی میتونستن سر شهر کندوز حمله کنه و در یک حمله برقاسا شهر به تصرف خود بیارن. بالاخره روز دوشنبه گذشته شب ساعت 3 بجه آمدن و از 3 استقامت یک استقامتش فکر میکنم. خب جناب وکیل صاحب، چرا اما تو یک برخورد سطحی با این موضوع شما گفتین که تقریبا از 3 ماه بدین سو امی نگرانی وجود داشت؟ اصلا ما بارها بعد از سقوط دشترچی و چهاردره در مجموع وکلا و سناتورا یک دو سی دفعه امرای رئیس جمهور به ارتباط دیدیم که وزیر صاحب داخله، وزیر صاحب دفاع، رئیس امنیت هم حضور داشتن،
و در گزارشاتشان وزیر صاحب دفاع و وزیر صاحب داخله کاملا برشان گزارش های غلط می آمد. ما چون چشم دید ما رفت آمد داشتیم، امرای مردم ارتباط داشتیم، حتی یک شب 3 ساعت سر از این بحث شد که چه قسمی امی یار دفع کنن. بالاخره فیصله شد که با قندوز قوا بره، قوا رفت این از هلمند و کجا و کجا فرقه 111 یک نیروی بسیار زیادی که امروز رفته و روز هم رفته بود. سر 14 عملیات شروع شد تا یک قسمت پیشروی هم کردن، بعد از او عملیات توقف شد و پس برگشتن. اگر دیروز لانه های طالبا و تروریسته در 14 و دشترچی و گورتیپه مورد حمله قرار می گرفت، مثل که امروز در شهر بمباردمان کردن که در جمع از او و مردم بیگناه و بیدفاع قندوز هم شهید شده زیادی، ایره دمو مراکزشان اگر او روز انجام میدادن امروز این مصیبت سر مردم قندوز نمیمد. خب دلیلش شما دریافتین و یا دلیلش از حکومت پرسیدین و یا حکومت دلیلش به شما گفتن؟ حکومت در بین خود مشکلات داره. چند روز قبلی که ایجا رئیس امنیت آمد و تشریحاتی داشت و وقتی که رسانه ها سری شد، یک سلسله گپای را که ما اوجا شنیدیم بین شورای امنیت و ریاست امنیت اختلافات زیادی هست ایجا. احتمالا از گپای برداشت ما همی بود که وقتی که عملیات شروع شد، عملیات تصفیهوی و عملیات تصفیهوی میشد، امروز قندوز خو آرام و آرام بود، ولایت هم جوار هم آرام می بود. او بعد از شروع یک دو روز که پیشروی هم داشتن، دستاورد هم داشتن اردوی ملی و نیروهای امنیتی ما، توقف داده شد. علت شما نفهمیدیم، زیاد پرسیدیم، خو دو حدی نیستیم که ما از کل گپ در جریان باشیم. خب رئیس امنیت در ولسی جرگه به شما گفتن که 25,000 نیرو در میدان هوایی آماده با عملیات بودن، ولی اجازه عملیات دادن نشدن. پس بسباش رئیس جمهور کنفرانس داشت گفت که هیچ گونه عملیات بند نشده، یعنی کسی نگفته که گویا عملیات انجام ندین. چگونه مسئله است؟ اما نیرو خو از امیج رفت، حداقل بر انتقال امو 1-2 میلیون دلار یا مصرف کرده باشه که بر تیل موتر، خوراک اساکر با مو چیزا رفت. دوجه بر چند روز هم یا پلان عملیاتی را جور کردن در یک اتاق که سربسته و دربسته، یا 6 تن جنرال های عالی رتبه همی نظام 6 تن پلان را جور کردن، بالاخره عملیات را شروع کردن. عملیات هم دستاورد هم داشت، پیشروی هم داشتن. یک باره توقف کرد، پس خب یک چند روز بعد پس گشته مدن. روز دوشنبه ولایت قندوز سقوط کردن و بعد از او تا هنوز جنگ جریان داره. فعلا حالت زندگی مردم در قندوز چگونه هست؟ حالت زندگی مردم بسیار وخیم، بسیار وحشتناک. بیشتر از 100 نفر مردم ملکی، مردم بیدفاع قندوز شهید شده. حال مردم در خانهشان در محاصره مانده که مردم شهر است، در خانهشان تندور نیست که آرد داشته باشه و خمیر جور کنه و نان بخورن، که از یک هفته به ایتراب مردم گرسنه هستن، آب ندارن، طفلا از گرسنگی شهید شده گیسته، خانما بر اطفال خود شیر دادن میتونن. یک فاجعه بشری رخ داده گیست فعلا در قندوز. تشکر ولی صاحب. دا حالت د زغمل ورته چلی وی و نه نوروز دی وکیل صاحب خبرې باندې چې گویا ماشومان حالت لږه سخم رشوی دی، حالت ډوډۍ د خوراک لپاره سکه وبد سکاک لپاره سکه نشته، دا ټول حالت د زغمل ورته په هیڅ صورت باندې دا د زغمل ور نه دی. او د دې جواب به یو ورځ دوی وای هدف مولدوی څخه څوک مطلب می دولت نه ده، نظام نه ده. نظام باید دوی پختنه و که کتوان مندی نلری. دا یوه خبره ده پده دی که نی سوچو که چه سوکو است. او که فرض که دوی
اختلاف لري د اختلاف د وجه نه دانش کوله د دا حل کی زکه دا د اختلاف مسله خودی کاملا ردوی خود توانی مسئله ته دوی به شرکه په 2015 کال کې ټول بهرنی ځواکونه وتل افغانستان څخه مسولیت افغان ځواکونو ته په خو کې تاسو قرارداد هم امضا کړی بله دا مسله بیا د پښتني وړ مسله ده دویم دا چې دوی وایي چې 2015 کال وار وار باندې ولسمشر ویل دي چې د جګړې څخه به ډک کال وي ځکه د کورنیو چارو وزیر چې ویلي تقریبا په سلګونه روزل شوی ترهګر پاکستان روزلی او افغانستان ته را لېږلی دي بیا په دې برخه کې توجیه وړ کېدای شي دوی خبرې مسله د پاکستان او هغه را لېږل افغانستان ته دا اوس خبره نه ده دا په دې کلونو کلونو کې دا کار روان و په یو نو او په بل نو باندې دا خو روان خبره و او بیا چې دغومره خبرو باندې مونږ خبر یو نو ولې تدابیر د دې لپاره نه نیسو چې مونږ خیر څه وکړو بیا آخر چاره څه ده خو د چاره خو به هم مونږ لټو که نه بل څه خو به نه لټوي مونږ ته یعنی مطلب دا ده چې په کار چې دغه د دې دپاره دولت فکر وکړي او اوسنی حالت مونږ بیرته د یو انکشاف د مرحلې نه یوې بلې مرحلې ته راغلو جالبه خبر بیا دلته ده چې د کندوز ولایت د جګړې له امله سکوت شوی نه ده سهار خلک راپورته شو کندوز سکوت و طالبان پکې و او د کندوز استاد ترکمن صاحب ته به ښه معلوم وي ویل دي چې درې کسه هم د کندوز په سکوت کې نه دي وژل شوي یعنی د جګړې له امله کندوز نه دی سکوت شوی لکه څنګه چې وکیل صاحب هم ورته اشاره وکړه چې ولسوالۍ سکوت شوې حتی دا چې ګواښ بیا ولایت ته راورسېده که دا ووایي چې افغان ځواکونو توانایي نه درلودل او د جګړې په پایله کې کندوز له لاسه ورکړی بیا د خبره مسله ده دلته بیا کوم ضعف کېدای شي افغان ځواکونه الحمدلله توانایي هم لري قربانی هم ورکی او دا تاریخ هم نشی هیرولی هر ورځ مونږ او تاسو هم ګورو لیکن دغه اداره فعلا د دې اوضاع مدیریت نشی کولای دغه اوضاع یو ښه مدیریت ته ضرورت لري اوس تاسو فکر وکړئ په داسې وخت کې چې ترکمن صاحب وویل چې هلته خلک د ولګې مړ کیږي ماشوم ته ډوډۍ نه رسیږي ښځه ډوډۍ پخوی نشي مونږ اوس ښه خبره ده چې په تجار باندې غږ وکړو چې کومک وکړي لیکن دولت څه کوي په دې وخت کې ښه کندوز خو د جګړې ډګر ده پرون ډېر جالبه مسله ده چې د وکیلانو په ولسي جرګه کې ویلي چې عملیات دغه ډول هوایي عملیات ترسره کیږي چې یو ساعت عملیات وسي بیا ودرېږي بیا یو ساعت بعد بیا پیلېږي د درېدو په وخت کې طالبان بیرته راشي سیمې ونیسي دا په خپله دغه ډول جګړې ته د دوام ورکولو یوه زمینه ده بهرني ځواکونه ولې دغه ډول جګړې ته رادانګي چې د دوو ساعتونو لپاره څه جګړه وکړي د نیم ساعت لپاره څه استراحت وکړي بهرني ځواکونه هم د خپل امنیت لپاره دلته دا جګړه دوی ته فائدہ کوي ځکه دوی بیغمه دي مونگ باید بحرانیانو پا تمام کیننو مونگ باید بحرانیانو سر یو رقم ماسبه او کو امسایگانو سر بل رقم ماسبه او کو زمونگ وزیرم وای چا خوان خلق رازی زیم وایم تاسم وای نو ولی ده داغ مدیریت مونگ نشو کولا چی او سعی پالیسی تره کو او داغ بند کو چی ده ملک نور مونگ تسوک داسی رانی شی که مونگ دا وایو چی دیر پولی لرو او لاری دی و دا دی و دا دی دا پا ده خبرو نکی گی دلته جهان ده دلته بین ملی جامعه ده دلته باید مطرح شي دا موضوع په بین ملی سطح مطرح شي سیاسی اړخ ته توجه وشي یعنی یوازې په دې خبره نه کیږي چې دا کال به د جنگ کال وي صحیح خبره ده لیکن زه څه کوم او دا کال به خراب کالی زه به څه کوم اوس دا حالت تاسو وګورئ کندوز خو وایي تاسو نور افغانستان غم وکړئ ځکه چې د هر کونج کې دا موضوع روانه ده او د ایسای دا کار خو نوی کار نه دی که دوی دلته وایو چې دا د جګړې په زور دوی نه دی اخیستی نو خو یو بل شی په منځ کې دی هغه کې خو ونیسئ که نه څوک چا لاس و پکې چا دا کار کړی کورنیو چارو وزیر ویلي چې هغه افغان امنیتي ځواکونو چې په دې برخه کې د قندوز د سقوط لامل شوي دی هغه پیژندل شوي او نیول شوي دي او نورې هم د نیول وښیه که نه دنیا ته یې وښیه که نه دا خاین خو چېرته به کوم کاتب او مامور نیولی او کوم پولیس او کوم ټولی مشر ونی سکنه غټ غټ خلک دی که دا وړو خلکو لاس نه دی دی که د غټو خلکو لاس وي په داسې مسایلو کې ونی سي او دنیا ته وښایي که نه چې دغه خلک وو افغانستان خلکو ته خو وښایي چې لږ د دوی دا درد خو په ارامه شي چې دا د یو خاین ولی صاحب تاسو ته د نورو ولایتونو حالات هم درښه در معلوم دي تاسو په کونړ کې وایي کونړ یو له هغو هیوادونو ولایتونو څخه و چې ډېر ته تهدید لاندې وه یعنې دا امکان یې و چې هر ساعت سقوط شي
ډیر مهمه پوښتنه دا ده چې قندوز څنګه سقوط کوي، خو هغه ولایتونه چې له ګواښ سره مخ و او سقوط یې ډیر ساده و، تر اوسه پورې طالبان هلته هغه ولایتونه نه سقوطوي. داسې ده چې په کونړ او قندوز بیا فرق لري. کونړ یو داسې ولایت دی چې هلته تقریبا یو خلک دی، یو قوم دی، او یو په یو ځای کې هغوی اتفاق اتحاد په خپلو کې دا لري، او کونړ نه همیشه د کونړ خلکو دفاع کړې ده. یعنی که د کونړ خلک نه وي هلته امنیتي ارګانونه په هیڅ صورت دفاع د کونړ نه نشي کولی، هلته خلک شاته ولاړ دي. یعنی که دغه روحیه چې په کونړ کې وه، دغه روحیه په نورو ولایتو کې پیدا شي، هیڅکله دښمن دومره جرأت نشي کولی. زه خو هیڅکله دا نه منم چې دا طالب دې دومره قوي شي چې دا دې راشي او یو ولایت دې ونیسي. نو بیا دې چا کار ګڼی ده؟ خو دغه خلکو په کې چې د چا لاس دی، او خپله دولت هم وایي چې دې کې خلک شته دي او دې کې مونږ شناسایی کړي دي، نو هغه خلک دی. لږ لومړي ځل لپاره کله چې کونړ کندوز ته والی مقرر ده، داسې اوازې وي چې ګویا د جګړې د غځولو لپاره څخه یوه پروژه ده، او اوس ورته خبرې په ثبوت رسیږي او داسې وایي چې عملا کندوز سقوط ته وسپارل شو. نو هغه چا چې دغه خبرې په هغه وخت کې کولې، هغه څوک او کوم مرجع او کوم منبع و، باید هغې نه معلومات ترسره شي ښه پوره، په دې چې دا خو اولین والی و د دې نظام، دا خو دې دپاره لېږل و چې یو نمونه والی اوسي او نمونه کار وکړي او دې وښیي افغانستان ته چې د دې نظام والی داغسې وي. نو په کار خو دا و چې داسې شوی وای، او دې چې وار د وار ورپسې دا ویل چې دا دې دپاره لېږلی، نو دلته خو معلوم شو چې په دې لېږلو کې چې څوک دي دا لاس لري. دادرا صاحب، والی سربېر ښې نقطې ته اشاره وکړه چې کونړ او کندوز ډېر سره فرق لري. کونړ کې تر ډېره حده پورې ولسونه له امنیتي ځواکونو سره تر څنګ درېدلي دي او دفاع یې کړې ده. کندوز کې چې وړکی افغانستان ورته وایي، ټول قومونه هلته شته. فکر نه کوي چې دښمن ډېر حساسه نقطه، حساس ځای انتخاب کړی دی؟ هغه دې څه لپاره څکه؟ لومړی باید هلته قومي تنظیمي او ژبنیو مسایلو ته لمن ووهي تر څو هغه زمینه برابره کړي د دغه حالاتو، لکه څنګه چې اوس راپورونه خپرېږي. او دویم دا چې هغه ستراتیژیکه نقطه چې کندوز ده، د خپلو اهدافو لپاره څه باید زر ورسیږي. د جناب والی صاحب او جناب وکیل صاحب، ستاسو ټولو په اجازه او درنو لیدونکو ته احترام. جبران صاحب، پرون جنگ نه دی شروع شوی، اوله پیښه نه ده. د کلي نیول هم یو مکان دی، د ولسوالي نیول هم مکان دی، او بلاخره ولایت. څوار لس کاله د مخه دلته یو نظام و چې د طالبانو حاکمیت یې باله تر هغه د مخه. کله چې نړیوال د متحده ایالاتو په مشرتوب افغانستان ته راغله، نو دوی خبرې ما واورېدلې. لومړی ویل چې د دوی د الوتکو څخه انچ انچ کشي هدف وي یو خبر. دوهم می واورېدله چې زموږ دشمن اسامه دی، کاغه راکړی وای نو موږ د طالبانو سره کار نه درلود. دریم چې ما عملاً ولیدل، جناب والی صاحب، هغه دا و چې په لږو میاشتو کښې طالبان د ټول افغانستان څخه وشړ. یعنی په افغانستان کښې داسې معلومېدل چې نو طالبان هیڅ نشته. اما څوارلس کاله په مودې کې چې د دوی لشکرې تر یو نیم لکه پورې رسېدله، په افغانستان کې حالت دې سرحد ته ورسېدی چې د دشت او غرنه کلی ته راغله، د کلی و ولسوالي ته، د ولسوالي نه و ښار ته، بیا داسې لیرې ښار چې ډیر بود او مسافه لري زموږ د هغه سرحد سره چې د پاکستان سره واقع ده. دا ټول سوالونه یوازې به دا بود پر ملي اړخ نه اچو، راځه چې خارجي بود ته هم پاملرنه وکړو. وګورئ، که پرون ستا څخه انچ نه خطا کېږي، نو دغه څوک چې په هغه خوا کې د پولې تربیه کېږي، روزل کېږي، تسلیه کېږي، تا
تجهیزات ورکول کیږي او بالاخره راځي افغانستان ته. ډیره یو مسافه طی وي بالاخره کندوز ته. تاسو مهرباني وکړه چې ستراتیژي ښار او د دوو مملکتو سره سرحد لري او رښتیا هم ستراتیژیک ښار دی. دغه ځای ته څنګه راورسېدله د مخه تر دې چې د دوستانو د خبرې په تایید چې داخلي عامل سو یا څوارلس کاله جنگ ګرم ساتل سوی دی. موږ باید د جنگ عامل پیدا کړو. دا عامل چې هر څوک دی د افغانستان ولس باید ورته متوجه کړو. تر څو چې د افغانستان ولس دغه ټکي ته متوجه نه کړو چې دلته اهداف څه دي د څوارلسو کالو په موجودیت کښې. تاسې ځوان یاست جناب وادیار صاحب، بیخي په یاد ده د وکیل صاحب، موږ په افغانستان کې هوایي قوي ځواک درلود. دغه قوي هوایي ځواک زموږ څه سو؟ موږ ګریسپن د ټانګونه درلوده. هغه څه سو؟ پاکستان چا راته پاکستان کوي؟ داسې خو نه دی. موږ زراعت درلود اوس یې نه لرو، موږ صنعت درلود اوس یې نه لرو. موږ څوک وایي موږ حتی نږدې وو چې موټر تولید کړو. موږ 150 ملي تصدیګانې درلودې. زموږ جنګلاک څه سو؟ زموږ بګرامي فابریکه څه سو؟ راځو ودې ته چې که د څوارلسو کالو جبران صاحب د څوارلسو کالو د جنریتور تیل حساب کو، موږ ته دوه درې د برق بندونه جوړېدل، ولې ونه سول؟ ښه، پخواني ولسمشر ورته اشاره وکړه چې ما له بهرنیو مرستندویو هیوادونو څخه د بنسټیزو پروژو غوښتنه کوله. هغوی یوازې په بنسټیزو پروژو کې پر سړکونو باندې اتکا وکړه، ځکه چې دوی پرې ګرځېده او راګرځېده. جبران صاحب، تاسې خبر یاست چې په سوریه کښې روسیې په توافق د نورو د داعش اډې بمبارد کړ. کله چې هلته د داعش اډې بمبارد کېږي، زه په افغانستان کې ستراتیژیک ترینه ښار کښې جنګ شروع کېږي چې هغه د کندوز ښار دی. ولې؟ ځکه باید روسیې ته لاس څنډنه وکړم، روسیې ته ګوت څنډنه وکړم چې هو روسیې ستا د نفوذ ساحه تاجکستان او ازبکستان دی. نو که ته هلته دغسې کار کوي، با خبر وسه چې زه هم دلته څوک لرم. بینالمللي بود موضوع روښانه دی. نو بیا راسه دلته به لږ زره واضح ووایو. طالبان هغه پروژه وه چې امریکا وکاروله د یو اجیر په توګه چې هغه پاکستان ده، او روسیې ته یې ګوټ څنډنه وکړه. نو افغانستان دلته د یو زبر ځواک د شرق او غرب د نیابتي جګړې ډګر ده. ډېر کلونه کېږي دا یو. دوم، یو شی باید غلط نه کړو، او دا زه په ډاکه وایم چې زه د مسجد طالب هغه افغان چې زما د بې عدالتي په نتیجې کې تللی، زما د بیکاری کار مې نه دی ورته پیدا کړی، هغه جدا خلک دی، او هغه څوک چې ټروریستان دی او هغه په ډول د ډولو د افغانستان خلک قرباني ته دری، دا بله ډله ده. اوس نو زه پر عادي طالبانو هیڅ بحث نه کوم، فقط زما بس پر هغه چا دی چې دوی د بین الملل ټروریزم سره اړیکې لري او رهبري یې په بین الملل استخباراتو پورې اړه لري. راځو داخلي بود واحده کمانده په ټولو برخو کښې چې نه وي، نو واحد عمل نشته. د هغه ورځې چې موږ په افغانستان کښې د جان کیری د فرمول پر اساس زموږ ټول ټاکنې د ستونزو سره مخامخ شوې او اساسي قانون ته ستونزې پیدا شوې، مشکلات مو یو په څو زیات شوه، ځکه واحده قومانده
مشکل پیدا کړ. هم دغه واحد قومندې ته بیا هم ستونزه نړیواله ستونزه ده، ډېر عالي پیوند دی ورکړي سر سره موافق یم. دا مشون واحد قومنده مثال درته راوي. بله، واحد قومنده په کندوز کې نه و، په نظام کښې، په عسکري کښې والی جناب والی صاحب سته مشورتي نظر ورکوي. قومنده ټوله د چاپ ستر درستیز د افغانستان سیر محلي عملیات به هلته والی امضا ورکوي، په دې کې شک نشته. ولې د افغانستان په سطح عملیات د چا کار دی؟ یوه لنډه دمه لرو در صاحب ته اجازه راکړئ. درنو لیدونکو بیا راګرځو، ستاسو ملتیا غواړم.